بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ انهریټنس سٹارټ کړلو. په انهریټنس کې مونږ مختلف قسم چې کوم د انهریټنس فیچرز دي دا مونږ وکتل. ډیر وخت رانغلی څه بس بل کلاس ته بهر کېنه. مونږ سره په انهریټنس کې بیس کلاس وی او ډیرایو کلاس وی یا سوپر کلاس وی او چایلډ کلاس وی یا مین کلاس وی انهریټډ کلاس وی. دغه بیا څه فیچرز دي مطلب څه پراپرټیز دي. اول دا چې مونږ سره چې کوم مطلب بیس کلاس وی ته پیرنٹ کلاس ویل شي او ډیرایو ته شی ویل شي چایلډ کلاس ویل شي. کومږي رول وکسو دا شی کې چې کوم کامن پراپرټیز دي هغه کامن پراپرټیز مونږ په بیس کلاس کې اچو. دا کامن پراپرټی بیا مونږ سره انهریټ کیږي په عام سمپل ورډ کې مونږ ویل شو چې کاپی کیږي. چې شي ته د چایلډ کلاس ته دغه مونږ سوپر کلاس هم ویل شو دغه مونږ شی ویل شو چایلډ کلاس ویل شو. دا مونږ سره انډیپندنٹ کلاس ته مطلب دا پکې یو ډیپندنسي پوینټ اف ویو سره خبره راغله. نورمالي کلم چې موږ سره پیرنٹ کلاس کې فیچر څومره وي اوندا فیچر په چایلډ کې وي. مطلب دا چې په فیچر په کمیدو او په زیاتېدو باندې اتوماتیکلی په چایلډ باندې شي کیږي اثر پرې وځي. نو چایلډ موږ سره ډیپندنٹ دی په څه شي باندې په بیس باندې او بیس دا څه نه چې په چایلډ باندې ډیپندنٹ دی. مطلب دا چې په چایلډ کې فیچر اچالو سره په پیرنٹ کې څه فرق نه راځي او په پیرنٹ کې په نو فیچر اچالو سره یا په فیچر ختمانو سره موږ سره افیکټ په څه شي باندې راځي په چایلډ کلاس باندې راځي. موږ سره د کوم مطلب د انهریټنس پرپس دی دا موږ سره د کوډ ریوزیبিলিټي کلم چې موږ یو کوډ ولیکو موږ یو چې د ریوز کو نو ریوزیبিলিټي موږ سره چې په کوم ځای کې راشي نو کوډ کې موږ سره څه راشي ایکسټنشن پکې راشي. مطلب دا چې ایگزیسټینګ چې کوم کوډ د ډیرایو کلاس خپل دا ایکسټند شي په چی سره د پیرنٹ کلاس په کوډ سره. ا جنرال اگزامپل کې موږ سره چې پرسن یا سټوډنټ ته خدانه علاوه دا موږ سره مختلف قسم ریل ورډ اگزامپل دي چې ویهیکل کار دا موږ سره د سنگل انهریټنس انیمل او بیا موږ سره ډاګ شولو یا کیټ شولو یا مختلف قسم امپلوی شولو یا امپلوی کې موږ سره مختلف کیټګری منیجر پرسن شولو. فور ایگزامپل دا جنرالایز امپلوی دا جنرالایز کلاس دی. دا پرسن موږ سره چې دا جنرالایز کلاس دی. دا موږ سره بیا مختلف اوس دلته دا هم موږ الریډي ایکسپلین هم کړلو دا چې کوم پروګرام دی چې موږ ایکسپلین کړلو چې موږ چې وکړلو یو پرسن کلاس هم واخستو دا مې انهریټ کړلو په چی کې په چایلډ کلاس کې چې نام نامه سټوډنټ کې ورکړل. دلته موږ به چې وکړو د فنکشن امپلیمنټیشن هم وکړلو او په مین فنکشن کې موږ د سټوډنټ کلاس یو آبجیکټ واخستو په آبجیکټ سره دا نیم فنکشن هم کال کړلو سیټ فنکشن هم کال کړو. نیم فنکشن موږ سره د پرسن کلاس ته او سیټ مارکس فنکشن د سټوډنټ کلاس ته دا ځکه تاسو ته ښکاري. ډسپلی فنکشن دا د کوم کلاس ته دا موږ سره د سټوډنټ کلاس. مطلب دا چې دوا د سټوډنټ کلاس موږ سپیشل فنکشن واچل یوم جنرالایز فنکشن چې کوم د پرسن کلاس ته او دا موږ د درې وړ شکل دا موږ اکسس کړ. دا به تاسو سره دا کوډ رقم شیر کم تاسو بیا مطلب دا چې په خپل پروګرام کې استعمالاله هم شو. خو بیا سنگل چې کوم انهریټنس ته دا تیوریټیکلی کا مطلب شای نه پښتنه وکړه ایگزام پوینټ اف ویو سره. سنگل انهریټنس کې موږ سره یو کلاس وی بیس او یو موږ سره چې وی ډیرایو کلاس وی. ډایګرامیټیکلی کوم وکړو یو بیس کلاس وی دا چې وی د فیچر فلو کې شي تا ډیرایو کلاس تا. دا ایگزامپل موږ سره مختلف کې دی شي لکه دا کارو دغه ولا واخله. دلته موږ سره د هر چې کوم انهریټنس موږ سره 15 ټایپس موږ ویلیو چې یو سنگل انهریټنس وو دویم ملټیپل وو دریم ملټی لیول وو دریم څلورم هیرارکل وو او څه پنځم موږ سره هایبرډ وو. نو د هر انهریټنس د فیچرز موږ سره وی هغه فیچر پازیټیو کې دی شي نیگیټیو کې دی شي. کومه مطلب ایڈوانټیجز د سنگل انهریټنس وکسو نو دا موږ سره سمپل دی چې انډرسټینډینګ کې په انډرسټینډینګ کې چونکی سنگل پیرنٹ کلاس او نه سره چایلډ کلاس کوډ ریوزیبিলিټي سپورټ کوي. ډوپلیکیشن چونکی په پیرنٹ کلاس کې چولي کې په هغه کوډ موږ دویم پر په چایلډ کې نه لیکو او ما کوډ ری یوز کوو ډوپلیکیشن موږ سره ایوایډ شي. پروګرام مینټیننس موډولر شي آسان شي. پروګرام ارګنایزیشن موږ سره امپروو شي مطلب په ډیفرنٹ کلاسز کې ډیوایډ شي پروګرام د فنکشنالټي په بیس باندې. کبه موږ چې وکړو ډیس ایڈوانټیجز یو وکړو نو د لیمیټډ فلیکسیبিলিټي دا مطلب دا چې کوم یو کلاس نه فردر یو بل کلاس وګورو چې شي کو ډیرایو کو نه فیچر په دغه کې نشته دی یا مطلب دا کوم وګورو چې د ملټیپل کلاسز نه فیچر انهریټ کو نو دا موږ سره شي په دغه کې نه کیږي پوسیبل پکې نه. دا ټایټلی ډیپندنٹ دی په چی باندې په بیس کلاس باندې چې دا سنگل مطلب دا
چې د بیس کلاس چې کوم فنکشنالټي دا په دغه باندې کمپلیټلی دا بیس کیږي مطلب دا چې څومره فنکشن پاک کی وي اوب موږ سره ممبرز وي د چ شي د چایلډ کلاس والا کدا فنکشن ته کموي اتوماتیکلی په چایلډ کې کمیږي که زیاتوي دا به تاسو سره زیاتیږي په پیرنٹ کلاس کې کوم چینج دی مطلب موږ په بیس کلاس کې چې چینج کو دا به موږ سره افیکټ کوي ډیرایو کلاس دغه نه علاوه دا موږ سره د لارج سیستم امپلیمنټیشن کې د دمر پاورفل نه دی موږ سره ریل ورډ چې کوم لارج سیستمز دي د به تاسو ته مخکې ریل پروګرامینګ زم پکې څه نه وکم په اخ کې موږ سره د چې کوم سنگل انهریټنس ته دا مطلب دمر موست هغه پاورفل نه دی موږ ویلی شو دا دمر پریکټیکل نه دی کنسپټ لپاره بهتر دی چې تاسو زده کو د ملټي فیچر شیرینګ لپاره مطلب ملټي فیچر په یو کلاس کې یو فیچر دی په کامن کلاس دی یو بل کلاس ته پخ کې کامن نو د ملټي کامن کلاس فیچر په یو سنگل کلاس کې دا موږ سره نشي استعمالېدای نو دا موږ سره د څه شو ډیس ایڈوانټیجز شو یو بل اگزامپل بم په مطلب دا کوم اگزامپل دی دغه کې به یو اگزامپل پوښتو ی موږ سره د سنگل انهریټنس یو بل اگزامپل دی اکاونټ موږ سره یو جنرالایز کلاس دی مطلب دا چې اکاونټ وی په اکاونټ کې پکور دی چې بیلنس وي او دا بیلنس چې کوم په اکاونټ کې دی نو دغه لپاره موږ شی وکړلو چونکې دلته موږ که خیال وکړو پروټیکټډ ډیټا ټایپ ولا ورکړی چې پروټیکټډ ورکړی دی کله دغه اکاونټ کلاس د اوبجیکټ جوړ کوم په دغه کې ډایرکټ ز ډیټا نشم اچالای نو کلم چې زه وغواړم دا مقصد دغه کې پرایویسی شته آوټساید دی کلاس په اوبجیکټ باندې کله د کلاس خپل اوبجیکټ جوړ کوم دا ډیټا به مو سره اکسیسیبل نه مطلب دا چې په اوبجیکټ په ډاټ اپریټر باندې پرایویټ او پروټیکټډ ډیټا دا اکسیسیبل نه ده په دا باندې پوه شولو بیا موږ سره نورمالي کا پرایویټ ډیټا او کا پروټیکټډ ډیټا دا موږ انیشلایز کوو په فنکشن سره نو دا لپاره موږ شی وکړلو چونکې بیلنس ته نو موږ ولا یو مینینګفول نامه ورکړه سیټ بیلنس په دغه کې به د چونکې د بیلنس ټایپ ډبل دی نو د ډبل ټایپ یو نیومریک ویلیو به رسیو په دغه بیلنس کې بس اچھا اساین کیږي خو موږ صرف دلته ډیکلیریشن وکړو ډیفینیشن یې موږ آوټساید کو بیا موږ سره چې دلته موږ سره یو چایلډ کلاس دی په دغه چایلډ کلاس کې موږ سره د لم څه نامه ورکړه سیوینګ اکاونټ موږ سره نورمالي چې په کوم کې موږ سره هغه چې انټرست پر درومي موږ سره هغه اکاونټ چې په کوم کې موږ سره انټرست پر درومي اکثر خلک کوم بدبخت وي مختلف قسم چې د سره روپی وي په کار خدا چې پراوان بزنس شي کې ولګوي خلک بانکو کې په باندې فکس انټرست ریټ لا ولګوي ی تو په بیلنس کې کمواله نه رسي دغه کې انکریمنٹ اضافه پکې راسي نو هغه اکاونټ ته موږ سیوینګ اکاونټ یو او سیوینګ اکاونټ د یو چایلډ کلاس ته د اکاونټ والا مطلب دا چې یو اکاونټ چې ویغ نه بعد به دا سیوینګ اکاونټ کیټګرایز کاله شي دا سیوینګ دا سیوینګ نه دی خو په سیوینګ کې او په نورمال اکاونټ کې فرق شي دا انټرست دی انټرست می موږ سره یو ریشو یو ویلیو وي اوس په ځکه شی وکم د دغه انټرست ټایپ چې کوم د خپل انټرنل پرایویټ ویریبل دی چې پرایویټ مکړلو اټ مین چې دا سیوینګ کلاس دا بس چایلډ دی فردر چایلډ کې نشته دی دا سنگل کلاس انهریټنس دی نو دلته موږ چې وکړو د دغه انیشلایزیشن لپاره د پرایویټ او د پروټیکټډ د دوړو انیشلایزیشن لپاره موږ پبلک فنکشن اخلو نو موږ یو سیټ انټرست فنکشن ولګالو او په ډیسپلی باندې به د انټرست او د بیلنس دوړه مو سره ډیسپلی کیږي اوس په امپلیمنټیشن د ټول فنکشن وکم ما ولیکلو وایډ دا کوم دا اکاونټ کلاس چې کوم سیټ بیلنس فنکشن دی دا ولا فنکشن دلته موږ چې وکړلو د اکاونټ ځکه ولیکلو چې دا بیلنس فنکشن په دغه کلاس کې دی او په دغه کې به د ډبل ټایپ په بی کې به یو ډبل ټایپ ویلیو راشي د موږ سره د بیلنس ته اساین شي یو نیومریک ډبل ټایپ ویلیو به یا موږ سره چې کوم وایډ دی دا د سیټ انټرست فنکشن دلته تاسو ته ښکاري دغه فنکشن ریټرن ټایپ دی او دا په کوم کلاس کې دی دا په سیو اکاونټ کلاس کې دی په دغه کې به موږ سره د انټرست د ډبل ټایپ یو ویلیو به راسي یو نیومریک ویلیو به هغه په انټرست کې اشال شي بیا موږ سره ډیسپلی فنکشن دی په ډیسپلی کې په دغه بیلنس کې چې کومه ویلیو موږ په سیټ بیلنس فنکشن اچالي او په انټرست کې چې کومه ویلیو موږ په سیټ انټرست اچالي دا به موږ سره پرینټ کی روبو شو مین فنکشن لا په مین فنکشن کې مو د چایلډ کلاس یو اوبجیکټ جوړ کړلو سیوینګ اکاونټ په نامه باندې دلته مشه وکړلو په سیوینګ اکاونټ کې چونکې دوا فنکشن خپل دي یو پکې انهریټ شوی فنکشن دی انهریټ شوی فنکشن کوم یو سیټ بیلنس والا او دا سیټ انټرست او ډیسپلی دا د خپل فنکشن دی نو زه به چې وکم په سیټ بیلنس سره زه به بیلنس اول سیټ کم بیا په دغه باندې به مو سره څومره انټرست دی په دغه انټرست مو سره 5% مطلب دا چې په 100 روپو باندې 5 روپے ګټه به دغه ملاويږي دا موږ سره شې شو 5% دغه باندې انټرست ولګېدو اوس په ځای ډیسپلی کوم نو ډیسپلی کې به مو ته شي او خی بیلنس په وخی او چې دا څومره انټرست ریټ دی اوس دا ډیسپلی فنکشن کوم موږ وکړو دا سیوینګ اکاونټ فنکشن دی
په دغه باندې به موږ سره د بیلنس کوم کلاس دی د اکاونټ کلاس بیلنس فنکشن هغه ډیټا به پرینټ کی چونکه موږ سره پروټیکټډ دا او دلته اکسیسیبل د په چایلډ کلاس کې کدا پروټیکټډ نه وای مو سره پرایویټ وای دلته به مو په دغه باندې به ایرر راکاله دلته به مو سره د ډیټا نه اکسس کیدای خو دلته چې اکسس کیږي د نیچر موږ پروټیکټډ کړه پروټیکټډ ډیټا نورمالي outside the class په یو چایلډ کلاس کې اکسیسیبل ده په پبلک فنکشن کې دننه او دا موږ سره چې دا یو پبلک فنکشن دی دا پروګرام به زه چې کوم کمپایل به کوم کمپایلیشن کې څه ایرر پکې نشته ایگزیکیوټیبل کوډ ته راغلو دا نه بعد به زه چې کوم دا به زرن کم چرن مکړو دا مو سره چې وکړلو اول په سیټ بیلنس باندې بیلنس سیټ شولو په سیټ انټرست باندې انټرست ریټ سیټ شولو او په ډیسپلی باندې مو سره د دوړه ویلو چې شول ډیسپلی شول نورمالي که په میموري پوینټ اف ویو سره زه تاسو ته دا ایکسپلین کوم نو په میموري پوینټ اف ویو سره دلته به زه یو بلینک سلاید اډ کوم موږ سره په میموري کې څه وشي په دغه باندې ګوره موږ دا چې کومي موږ سره سیوینګ اکاونټ دی کوم یو سیوینګ اکاونټ وو دا یو کلاس وکنه سیوینګ اکاونټ د سیوینګ اکاونټ چې مو سره کله مونږ چې جوړ کړلو اس ا دا یو اکاونټ جوړ کړلو په دغه جوړېدو باندې اصل کې څه وشولو په میموري کې مونږ سره یو ریزرویشن وشولو دغه ریزرویشن ته مونږ سیو دغه مونږ آبجیکټ یایو په دغه ریزرویشن کې بیا مونږ سره د مختلف چې کوم مطلب د باونډریز دي د ایکسس والا دا ډیفاین شول دا چې کوم اس ا په دغه باندې جنرالایز لیبل ولاګېدو دلته مونږ سره د پرایویټ څه دی ډیټا ممبر او ا پرایویټ ډیټا ممبر مونږ سره څه او ا انټرست دی د انټرست په نامه باندې دلته یو ویریبل جوړ شولو په دغه کې به څه راځي څه ډیټا به راځي او د دغه ټایپ موږ سره څه وي د دغه ټایپ په ډبل وي د او دا موږ سره د کوم ټایپ ته دا موږ سره د پرایویټ ایکس سپیسیفایر والا دی دلته موږ سره یو ډیټا راغلی دا ډیټا به د کوم ټایپ ولوي دا به د پروټیکټډ ټایپ ولوي دلته موږ سره د پروټیکټډ ټایپ ډیټا راځي اوس د پروټیکټډ ټایپ ډیټا موږ سره کوم ټایپ کوم قسم ډیټا ده په باندې لیبل څه دی بیلنس دی په دغه کې به موږ سره ډیټا د کوم ټایپ راځي په دغه کې موږ سره د ډبل ټایپ ډیټا راځي دلته فنکشن دی یو فنکشن موږ سره څه سیټ بیلنس فنکشن دی پبلک فنکشن دی دا موږ سره څه ریپرزینټ کوي دا موږ سره پبلک ریپرزینټ کوي دا نه علاوه موږ سره سیټ انټرست یو فنکشن دی دا فنکشن موږ سره څه کوي دا چې کومي موږ سره پرایویټ میموري لوکیشن دی دا انیشلایز کوي دا نه علاوه دلته موږ سره ډیسپلی فنکشن دی په دا ډیسپلی فنکشن باندې موږ سره دا ډیټا اکسیسیبل ده چونکه انټرنل ګوره دغه کوم د بلاک وکړو د بلاک څه دی په سیم بلاک کې کنه دا موږ سره ورکینګ باونډري ده دا په سیم ورکینګ نو په ورکینګ باونډري کې دا اکسیسیبل دي نو دلته موږ سره دا ډیسپلی فنکشن په ترو باندې چې کومه موږ سره انټرست ده هم زه ډیسپلی کولای شم چې کومه موږ سره دا څه دا بیلنس ته بیلنس هم په سیټ باندې زه څه کړای شم دا سیټ بیلنس دا په انیشلایز کولای شم په انټرست باندې مو سره څه انیشلایز کیږي دا انیشلایز کیږي څنګه انیشلایز کیږي ته آبجیکټ ولیکي اس ا موږ سره اول فور ایگزامپل څه سیټ بیلنس په دغه باندې موږ سره دا بیلنس فنکشن کې نه څه وشي دا به کال شي په دغه باندې به موږ سره بیلنس ویریبل به سیټ شي بیا موږ سره د دغه لپاره چې موږ سره یو بل فنکشن دی سیټ انټرست په دغه سیټ انټرست باندې به څه وشي موږ سره به سیټ انټرست فنکشن کال شي په کې به انټرست کوم ویریبل دی به انیشلایز شي بیا موږ سره اس ا سره ډیسپلی فنکشن چې کله موږ کال کو په دغه دواړو میموري لوکیشن کې چې کومې موږ سره بیلنس ته ور سره انټرست ته دا دواړه به موږ سره ډیسپلی شي که اوس موږ د آبجیکټ ته وکړو دا آبجیکټ دا آبجیکټ دا آبجیکټ دا موږ سره د څه شي آبجیکټ دی دا موږ سره د چایلډ کلاس آبجیکټ دی او د چایلډ کلاس په آبجیکټ باندې موږ څه وکړلو دا پیرنټ کلاس فنکشن هم کال کړلو ور سره د چایلډ کلاس چې کوم فنکشن دی دا دواړه نو موږ سره نورمالي په انهریټنس کې څه وشي په انهریټنس کې د پیرنټ کلاس او د چایلډ کلاس چې څومره ممبرز دي دا د چایلډ کلاس ممبر جوړ شي چې ممبر جوړ شي نو چې څومره پبلک ممبرز دي دا به ډایرکټلی څه کیږي پبلک ممبر به موږ سره ډایرکټلی موږ سره اکسیسیبل وي په آبجیکټ باندې اوس ګوره که وکړو یو کس نه کوېسچن دا کړی شي چې دا د اس ا دا ټول ممبر دي چې ټول ممبر دي دا دوه څه نشي اکسس کېدای نو دا ځکه نشي اکسس کېدای چې دغه نیچر کې پرایویسي ده پرایویسي په دغه دوه شیانو پکې راغلي دا څه له اکسس کیږي دا ځکه چې دا موږ سره پبلک دی نو دلته مو ورته هم لیکلو چې آبجیکټ سره چې څومره پبلک ممبرز دي نو پبلک ممبر یې موږ سره صرف فنکشن دي دا ډایرکټلی اکسس کیږي او په فنکشن باندې بیا ته څه کې پرایویټ پروټیکټډ ډیټا اکسس کولای شي نور به ان شاء الله په نیکسټ ژوند دی په نیکسټ کلاس کې وکړو